سلام زموږ د نن شپې خبري ساعته ښه راغلاست خو په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سر ټکوته د اکسفام نړیوال سازمان د افغان امنیتي ځواکونو د وړتیاو په اړه نوی راپور خپور کړی ایساف په ټول افغانستان کې د طالبانو پر ضد د عملیاتو د ترسره کیدو خبر ورکوي او د ایران د ولسمشر او دغه هیواد د مذهبي مشر ترمنځ اختلافونه نور هم ډیر شوي اوس هم پوره خبرونه وایاند سمیع الله جلالزی د دولت مخالف وسلوالو یو وار بیا پر نورستان ولایت برید وکړ د نورستان امنیه قمندان وایي د پاکستاني جنګیالیو په ګډون شاوخوا 400 مخالفینو نن له غرمې مخکې د دغه ولایت پر واما ولسوالۍ برید وکړ نوموړی زیاتوي چې تر اوسه په دې نښته کې دوه پولیس ټپیان شوي خو مخالفینو ته د اوښتي مرګ ژوبلې په اړه راپور نه لري د نورستان امنیه قمندان له مرکزي حکومته غواړي چې دوی ته نور ځواکونه ولیږي همدوست له موږ سره د ټلیفون په کرښه د نورستان والي ښاغلی جمال الدین بدر دی له دوی څخه به په دې اړه وروستي معلومات وپوښتو ښاغلی بدر له دې مننه چې له موږ سره مو اړیکه ونیوله آیا ښاغلی بدر اوس دغه برید چې پر واما ولسوالۍ شوی هلته وضعیت څه ډول دی نښه ده اوس هم د دولتي ځواکونو او مخالفینو ترمنځ روانه ده او که نه مننه تاسو جلالزی صاحب دا نښه ده چې کوم ځای کې شوې ده دا سهار په 15 جنو راځي خو د مرکز ولایت جنو طرف کې 18 کیلومتره فاصله کې دغه نښه د سهار لخوا نه شوې ده زموږ ورته یو امنیتي پوسته و دوی باندې حمله کړې ده چونکې د طالبان د غرونو مرتفعاتو کې غرونو د جیګو ساحو کې د خلکو ځان د برازیل جوړ کړی دی هلته دوی اوانونه او توپونه او نور درنې سلسله دوی نصب کړی دی هغو په توسط باندې پوسته باندې دوی حمله کړې دي هغې نه پس جوابي ډزې باندې زموږ ځواکونو لاس پورې کړی دی کله چې اطلاع موږ ته ورسېدم دې ځای نه یوه نیم سوه پولیس هغه سیمې ته موږ استولې دي تقریبا د یوه نیم بجې خوشا اوس وضع کنټرول کې دی مونتاژ دوی مخکې نه ځای پوځی شوي دي هغه سیمه بجې نه ده لرې دي او ډېر جیګه نقطه حاکمه نقطه ده او ټول منطقه ځنګل نه پوښلې دي او هغه ځای پورې موټر لاره هم نشته دا زموږ هم استولې ځواکونه چې دي دوی هماغه سیمې ته رسېدل نږدې کېږي بله ښاغلی بدر بله تاسو وایئ چې جګړه اوس هم روانه ده آیا تاسو اوس هم د پرمختګ په حال کې یاست او په دې روان نه دي دا بالمقطعي جګړه کېږي چونکې دوی جیګو نقطو کې دا خلک مخکې نه ځای پوځای شوی دي ټول ځنګل نه پوښلې یو سیمه ده هغه نه دوی زموږ پوستو باندې کل ګراندښتونه ښیي متقابل زموږ ځواکونه ملګرتیا کوي موږ سره وسایل نشته چې موږ دا زموږ پولیس هغه سیمه کې هوار له ډیسنټ بو شول کې لاندې نشي ته سوال ته ځای ته رسېږي نو ډېر وخت غواړي او امکان لري بله منطقه ځنګل دی بله ښاغلی بدر غواړم ستاسو خبره قطع کړم آیا تاسو په دې اړه له مرکزي دولته د مرستې غوښتنه کړې او تر اوسه د دولت لخوا له تاسو سره د ځواکونو مرسته شوې او که نه مرسته خو تقریبا څو ورځې مخکې نه موږ چونکې دغه مشکلاتو سره دوچار وو د وایګر ولسوالۍ چې سقوط وکړو نو هغه وخت کې موږ د مرستې غوښتنه کړې وو دا نننۍ پېښه دومره چونکې دغه نه وو چې بېخي باعث د شکست یا باعث د روحیه د لاسورکول دي زموږ سربازانو وګرځي خو بیا هم دا سیمه چونکې ټول منطقه غریز منطقه ده څو غرونه سره یو شوي دي دغه ځای کې القاعده یا د مخالفین غواړي چې دان د ورته پټنځای جوړ کړي تصفیې د پاره موږ څو ورځې مخکې نه دا غوښتنه کړې ده سیمه یو ځل کاملا پاک کاري شي زموږ پولیس دی خو چونکې کومک مرکز ته ونه رسېد دوی بیا به هم ځي اما نننۍ پېښه دونه قوي پېښه نه وه چې موږ دې بله ښاغلی بدر د وروستۍ پوښتنې په توګه آیا په دې پېښه کې تر اوسه د مرګ ژوبلې دولتي ځواکونو ته د مرګ ژوبلې شمېر او همدارنګه مخالفینو ته تاسې دا شمېر په لاس کې لرئ که نه معلومه ده که نه یو عرض خو جلال دی صاحب چونکې پېښو طبیعت بدلې ښار کې چونکې د ګڼه ګوڼه زیاتې یو ځای کې طالب یو برید چې کوي یا انتحار یو چادر یا نور راکټي برید چې کوي نو چونکې خلکو ګڼه ګوڼه زیاتې نو ځکه هلته زیات د مرګ ژوبلې باعث هم ګرځي همدارنګه چونکې غرایي سیمه دي دلته بیا د سنګري جنګ کېږي دلته چونکې هغوی هم راځي مخکې نه موزیګان نیسي زموږ پولیس هم چونکې مخکې نه احمد اباد حالت کې موزیګان نیولې سهار دوی چې کله د غفلت کې انداختونه وکړو نو دغه انداخت سره درې پولیس زموږ ټپیان دي یو زخم لږ شدید دي نور جراحات سطحي دي او نور د څکم اوس په زموږ شوفو ته ځان نه راولې بله زموږ هلته د پوسټه نه سیمه سولې وای چې موږ طالبان تم مرګ جوړ راولې دي خو دقیق معلومات موږ سره نشته بله د نورستان والي ښاغلی جمال الدین بدر له تاسو څخه ډېره زیاته مننه تاسو نه
وسم رازو د یو بل خبر پلور د اکسفام نړیوال سازمان خبرداري ورکوي چې افغان امنیتي ځواکونه د امنیت د تامین لپاره پوره چمتووالی نه لري. دغه سازمان په یوه نوي راپور کې وایي هر کله چې افغان امنیتي ځواکونه د جګړې لومړۍ کرښې ته ولاړ شي د بشري حقونو نقص به زیات شي. اکسفام له نړیوالې ټولنې غواړي چې بهرني ځواکونه باید له افغانستانه تر وتو مخکې دا تضمین کړي چې افغان امنیتي ځواکونه مسلکي او حساب ورکوونکي دي، خو ملي دفاع وزارت دغه راپور واقع بینانه نه ګڼي او وایي د ستونزو سره سره د افغان امنیتي ځواکونو وړتیا د لوړېدو په حال کې ده. په داسې حال کې چې په چنګاښ میاشت کې به په رسمي توګه له بهرنیو ځواکونو څخه افغان پوځیانو ته د امنیتي مسؤلیت د سپارلو بهیر پیل شي، اکسفام نړیواله اداره په یو نوي رپورټ کې د امنیتي مسؤلیت د ترلاسه کولو لپاره د ملي اردو او پولیسو د ناتوانۍ په اړه خبرداری ورکوي. اکسفام په خپل نوي رپورټ کې د افغان پوځیانو لاسته راوړنې ته په اشارې سره د هغو ننګونو او نیمګړتیاو یادونه کړې چې دا ځواکونه ورسره مخ دي. په دې رپورټ کې راغلي افغان پوځیان په سمه توګه نه دي روزل شوي، لومړني پوځي توکي په واک کې لري او د هغوی حساب ورکول او مسلکي توپ د پوښتنې وړ دی. اکسفام په دې رپورټ کې خبرداری ورکوي تر هغه وخته چې د حساب ورکولو یوه اغېزمنه لاره په پام کې ونه نیول شي، د دې خطر شته چې له بشري حقونو او بشري قوانینو څخه سرغړونه زیاته شي، ملکي خلک به پکې زیانمن شي. ما فکر میکنیم که قبل از اینکه نیروهای خارجی از افغانستان کاملا بران بیرون، اونا باید تضمین کنن که نیروهایی را که اونا به جا میگذارن نیروهای مسلکی هستن، حسابدهی هستن و در طرز رفتار خود با تمام قوانین داخلی و خارجی هماهنگ هستن. په دې رپورټ کې د افغان امنیتي ځواکونو لخوا له بشري حقونو د سرغړونې په اړه اندېښنه څرګنده شوې چې دې چارې په افغان پوځیانو د خلکو باور کم کړی دی. با انتقال مسئولیت به نیروهای افغانستان تا سال 2014 هر روز پیش از سابق ضرورت آموزش نیروهای افغان در تمام عرصه‌ها بخصوص در قوانین بین‌المللی بشر دوستانه به منظوری که بتانند از جریان عملیات ها جلوگیری بکنن از تلفات افراد ملکی بسیار بسیار اساسی و ضروری است. خود ملی دفاع وزارت وایي دا رپورټ دقیق نه دی او له هغو ناخوالو سره سره چې موجود دي د افغان پوځیانو ظرفیتونه په پرله پسې توګه په زیاتېدو دي. دغه وزارت زیاتوي په دې رپورټ کې باید د ملي اردو د پوهنې له مسؤلینو سره خبرې شوې وای. ما شک ندارین که هنوز نارسایی های زیادی در قوای امنیتی افغان و روی ملی موجوده، اما به طور یک نواخت ما و جامعه جهانی که در افغانستان حضور دارن معتقد به این هستیم که ظرفیت ها در اردوی ملی بسیار افزایش یافته، توانایی ها افزایش یافته و هر روز این ظرفیت ها در حال افزایش یافتن هست. هو اکسفام وایي په نوموړي رپورټ کې له ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو سره هم خبرې شوې دي او دغو دواړو ادارو د نوموړي رپورټ له ډېرو برخو سره موافقه کړې ده. په دې رپورټ کې اټکل شوی چې کابو 40,000 پولیسو هیڅ زده کړه نه ده کړې. اکسفام لیکلي له ملي اردو پولیسو څخه د ملکي خلکو پر شکایتونو د غور کولو لپاره هیڅ اغېزمن سیستم شتون نه لري. سوکاله او امن افغانستان د نړۍ د ټولو هیوادونو په ځانګړي ډول د ګاونډیو هیوادونو په ګټه دی. د ولسمشر دوی مرستیال دغه مطلب په څرګندولو سره له نړیوالې ټولنې غواړي چې د افغانانو د غوښتنو د ملاتړ او همدارنګه د ترهګرو د مرکزونو د له منځه وړلو لپاره دي سیاسي فشارونه زیات کړي. بل خوا د سولې عالي شورا خبرداری ورکوي که سوله تامین نه شي په سیمه کې به له خطرونو څخه ډک وسلوال خوځښتونه پیل شي. د ولسمشر دوهم مرستیال د سولې د ملاتړ ملي پخلاینې او سولیز ژوند ته د ستنېدو په دوه ورځنۍ غونډه کې ټینګار وکړ. د ملي پخلاینې بهیر د دیموکراسۍ د ارزښتونو د قرباني کولو په معنا نه دی او افغان او نړیواله ټولنه غواړي د تیرو لسو کلونو لاسته راوړنې د دغو خبرو قرباني شي. د هغه په وینا د دغو ارزښتونو قرباني کول به د نړیوالې ټولنې د ماتې په معنا وي. برنامه صلح و آشتی را که دولت افغانستان با افغانهای مسلحی مخالف آغاز کرده فرصت خوبی را برای آنان به خصوص فرماندهانشان مهیا ساخته تا از خرابکاری هایشان دست بردارند، وگرنه سرانجام سرنوشت آنان به جای خواهد انجامید که اسامه با آن گرفتار شد. له بلې خوا د سولې د عالي شورا رئیس وایي که د سولې بهیر په جدي توګه تعقیب نه شي افغانستان سیمه او نړۍ به له پراخو ستونزو سره مخامخ شي.
حرکت های انتحاری روز تا روز ای حرکت گسترده میشه، ای پیوند با پیوند مافیای مواد مخدر، تاجران اسلحه، اینها و یک تعداد از برنامه هایی که بعضی از حلقه های بیرونی در قسمت ناامنی افغانستان وجود داره، اینها که دست به دست هم دیگر بدهند یقینا مشکلات زیادی دامنگیری افغانستان، منطقه و جهان میشه. The Afghan Peace and Reintegration Program. The Sulu program of Sulu is one test and a little manadi che talep kangeli, drishatunumani, let out the Huali Lassakistal, the Al-Qaeda Sardari Kupikawal, of the Afghanistan Assassin Kanun Manaldi. The Osama bin Laden, Wajal Kedu, the Ataki Rukanakarchi, the Traguru Patanjai, Chirta, Ahoy Pakumzeki, Ulatolshi. د ولسمشر دوهم رسیال د هیواد له ټولو وزارتونو او خدماتي ادارو غواړي چې خپل پروګرامونه د سولې له پروګرام سره همغږي کړي تر څو د سولې په وړاندې خنډونه له منځه یوړل شي. له بل پلوه د سولې عالي شورا رئیس د دې شورا د لاسته راوړنو خبره کوي او وایي په لومړي سر کې د طالبانو له اغېزمنو کړیو سره خبرې پیل شوې دي. متحد ایالات له هغو پوځي عملیاتو څخه چې په پاکستان کې وکړل بښنه نه غواړي. سپینه ماڼۍ دغه مطلب په څرګندولو سره وایي که څه هم متحد ایالات د پاکستان شکایتونه جدي ګڼي خو وایي چې له نوموړي هېواده بښنه نه غواړي. بلخوا د ناټو سرمنشي په پاکستان کې د ترهګرۍ په وړاندې د جدي مبارزې لپاره د ډیرو همکاریو غوښتنه کوي، خو یو شمیر کارپوهان وایي چې پاکستان هیڅکله هم د ترهګرۍ په وړاندې صادقانه مبارزه نه ده کړې. له هغې وروسته چې امریکایي ځواکونو په پاکستان کې په ځانګړو عملیاتو کې د القاعدې ډلې مشر اسامه بن لادن وواژه، پاکستانی چارواکو د امریکا پر دې کار نیوکه وکړه او ویې ویل دا عملیات د پاکستان له حکومتي چارواکو سره له همغږۍ پرته شوي دي. خو د سپینې ماڼۍ ویاند وایي امریکا په پټ آباد ښارګوټي کې له بریده بښنه نه غواړي. ولسمشر اوباما د دغو عملیاتو ترسره کولو ته لیواله و او همداراز نوموړي په خپل ټاکنیز کمپاین کې هم ویلي و که اړتیا وي د بن لادن د نیولو لپاره به د پاکستان په خاوره کې هم عملیات وکړي. له بلې خوا یو شمېر کارپوهان وایي پاکستان له ډېرې مودې راهیسې له ترهګرۍ سره د مبارزې په کار کې امریکا ته دوکه ورکړې او له دې لارې ډېرې پیسې هم ترلاسه کړي دي. د مدت 10 سال پاکستان بارا شعار داده که ما با جامعه جهانی هماهنگ هستیم. نتیجه ثابت کرد که اینا هماهنگ نبودن. اگر این بار هم مقامات امنیتی پاکستان در جریان قرار می گرفت، مطمئن باشین که اسامه شاید به جای دیگر انتقال داده می شد و بالاخره عملیات کماندوهای آمریکایی هم نتیجه منفی می داشت. اونا با این روی طلبکارانه و ادبیات جسورانه می خواهند آمریکا را به یک نوع انفعال و ضعف بکشانند تا آمریکایی ها به دنبال این عملیات های دیگه را در خاک پاکستان نداشته باشه و اونا بتانند که از همکاری با در مبارزه با تروریسم همچنان فرار بکنند. لبلا پلاو د ناتو عمومي منشي وای لویدیز هیوادونه باید له پاکستان سره له ترهګرۍ سره د مبارزې په کار کې جدي همکاري وکړي. زما وروستۍ خبره دا ده، موږ له پاکستان سره نږدې همکاریو ته اړتیا لرو. که موږ په افغانستان او نورو سیمو کې د تلپاتې سولې د ټینګښت غوښتونکي یو، نو له پاکستان سره مثبت چلند ته اړتیا لرو. د ولسمشر کرزي په اداره کې یو شمېر چارواکي د بن لادن له وژل کېدو وروسته له امریکا غواړي چې له افغانستان سره خپلې ژمنې پراخې کړي، خو له پاکستان سره باید جدي چلند وشي. د ولسمشر د ملي امنیت د سلاکار مرستیال وایي موږ اوس یو بل ډول اقدام ته اړتیا لرو. هغه څه چې زه اندېښمن کړی یم دا دي چې موږ ښایي دا فرصت له لاسه ورکړو، ځکه موږ ډېر ډیپلوماتیک کار کوو. باید دا تګلاره پرېږدو او د خپلو راتلونکو اړتیاو په اړه جدي وو. له بلې خوا امریکایي ځواکونو د اسامه بن لادن د درې میرمنو نومونه هم خپاره کړي دي. د امریکا د یو تلویزیون د راپورټ له مخې ام حمزه، ام خالد او ام سعده د بن لادن میرمنې دي چې په پټ آباد نیمه پوځي ښارګوټي کې د امریکایي ځواکونو لخوا نیول شوي دي.